الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا درود شریف ہوا ہے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين جناب صدر مجلس و زما عزت مندورونو نن شپه چې ستاسو په دې کلي کې په دې جومات کې دا کم دواز نصیحت او ناتخوانه کم پروګرام جوړ دی دا زمونږ د محترم ورور حاجی مراد علی صاحب د یو ماشوم بچی د پیدایش په سلسله کې جوړ شوی دی رب العالمین دې دغه بچی نیکمل او صالح د بیمارون پاک لوی کی اور رب العالمین دې رد په خوشاله د مور او پلار او رشتہ داران خوشاله کی رونو دا زمم یو فطری عمل هم دی او دا زمم د اسلام او د مسلمانۍ طریقه هم ده چې رب العالمین په چا باندې احسان وکړي او یو نعمت ورکی دل پکار دی چی دا آغا نعمت شکریا ادا کی نو بچے خدا اللہ تعالی لوی نعمت دے نبی علیہ السلام بچی تا دزل میوا ویلے دا دا انسان دزل میوا دا نو چی پچا اللہ دا فضلو کی بچے والا ورکی نو پکار دی چی آغا دا اللہ شکریا ادا کی دویم دا د شریعت بلکې د قران حکیم وینا دا الله تعالی د دنیا دا نظام په دغه ماشومانو چلی ماشومان پیدا کی او بیا لوی شي او بیا زلمی شي او بیا بوډاګان شي او بیا وفات شي
رب العالمین قرآن حکیم کی دا اعلان کی اے خلقا دا غزات نو یرے گے اے خلق دا غزات نو یرے گے کم ذات چی تاسو دا یو شخص نو دا یو نفس نا پیدا کرے دا اللہ دے لوی قدرت تے گورے ٹول مخلوق کرا جمشی ٹول مخلوق نو دا یو مچ و دا یو ماشی و زر که خراب شوی ناغا ولی نشی جوڑونه که نجوڑ بکلیش نشی جوڑونه تول مخلوق کرا جمشی دا انسان دا نوک چی خراب شی دا نشی بدلوله دا دا اللہ لوی قدرت تے پروردگار فرمایی چی دا آغا ذات نو یریگه کم ذات چی تاسو دا یو نفس نا پیدا کرے چی آغا آدم علیہ السلام دا او بیا دا آغا نفس نا رب العالمین دا آغا بی بی پیدا کرا حضرت آدم علیہ السلام چی اللہ پیدا کدیو دو دا دے گس پختے نا دا گس پختے تے اللہ رو استا او دا آغا نا رب العالمین دا آغا بی بی پیدا کرا حضرت حواء علیہ السلام او بیا فرمائی وبس منہما رجالا کثیرا ونساء دا دغی خز خاوننا دا دغی آدم و حوانا پروردگار اللہ دیر زیاد سڑی و خز پیدا کرد دا سی دکن اس پوری روان دی تر قیامت پوری چلی گی با کرولونا اربونا کربونا تعداد تورا سی دے نا اللہ فرمائی اذا ما دمر الوی قدرت دی چی دا دمر انسانیت سڑی و خز سوک خشتا و سوک بدرنگ سوک لڑو سوک رکوٹے سوک گٹو سوک نرے دا چا یو شان شکل دا چا بل شان شکل دا شکلونو چا اللہ تعالیٰ سر کم نظام دے و کم ڈیزینو ندی پا دنیا کی چا سر نشتا چا دا کار زکو لشم دمر الوی زما طاقت و قدرت دے نا اللہ فرمائی پا دیکھ پر زلکے زما یرا پیدا گیا مانو یرے روڑے انسان خو پیدا شی حکم انسان چی شریعت غواڑی نو اب سنگ جوڑو کم انسان تا چی انسان وی لکھے گی کہ او سنگی داوی چی دا خو انسان دے پیدا کی گی او لوی گی نو دا خو دا یہودیم جوڑے گی دا خو دا عیسائی بچیم پیدا کی گی دا خو دا یہ دہریم پیدا کی گی دا اندوم پیدا کی گی دا سکم پیدا کی گی کسو اللہ منی کن منی دا خی بچی پیدا کی گی بلکہ زبا ہم دا ساروں پیدا کی گی دا سپو بچیم پیدا کی گی دا خرو بچیم پیدا کی گی نو کتے ہوئے چیزا خو بس بچے پیدا شو سوری تا بنیز دیکی گی او دکی گی با خوب بکی ڈوڑے بخوری نو بیا خو زمونگا دا حیوانات میں اس کس فرق نشتا دا خو دا خر بچیم پیدا شی خرین بچے پیدا شی اغم چی نور گرم شی نو سوری لتختی خوب ہم کئی گیام خوری خپل او دس آواغا سسٹم او دس مات وارا و لوی بول ہم کئی نو کتے ہوئے چی انسان مم دا غسی کی گی نو بیا زمونگا دا خر او زمونگا دا سپو پر منز کس فرق شو نا شریعت تو یہ اللہ دا آغا رسول وی چی معشوم پیدا شو پا دا سی طریقہ دا آغا تربیتو کا کم طریقہ چی دا انسان نے انسان جو لے پا دا سی طریقہ چی کم انسان کم دا انسان دا حیوان نا فرق راشی چی دا دا انسان بچے دے دا دا خر یا دا سپی یا دا خنزیر اخلاق نلری او بیا پا انسانانو کے دا دا یہودی بچے ندے دا دا عیسائی بچے ندے دا دا دہری بچے نہ دے دا دا سکھ بچے نہ دے دا دا یو فرمان بردار مسلمان بچے دے دا آغا بچے دے چی دے با دا اللہ دا کتاب دا قرآن او دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقے دا حدیثو دا سنتو لان دے بخبلا زندگی تے رہے دیتے انسان ہوئی انسان دا سوچے انسان دے دا اصلی انسان دے نو شریعت دا اول نا پتا پابندے خود دے ترسو چنے نابالغ نے تربیت پتا چنے بالغ شو بیا دے پیشو کارے پیشے دے چے معصوم دے او دے غلطی کی تاب پہ اللہ نسی دے چے بالغ شو غلطی کی بیا با اللہ پا خپل نسی ہوئی ہو نظام اللہ والا جوڑ کرے دے کورا شریعت سوائی چے دے کلا پیدا شو نو وقت ورطا بانگو آئے خیق وقت ورطا بانگو آئے پورا بانگ چیدہ کم ازان نم پا جمعات کے وائے او پا دے گس وقت کی ہوتا ہے اقامت ہوا ہے پورا اقامت چکم تلن تکی ملاسب پسے خیق وقت کے بعد
غز وقت اقامت چه ده ده وقت رنبه ده الله ده قدرت و ده الله ده جلال و ده لوی آواز رسیگ رنبه آواز ده رسیگ الله اکبر الله رنبه اشهد ان لا اله الا الله ذرا دی خبر گوی کوم چې الله یو د شریک نه لري اشهد ان محمد رسول الله دی خبر گوی کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم دا الله رسول دی دا الله خشته پیغمبر دی حی علی الصلاه حی علی الفلاح اے خلق مانځ ترا شه اے خلق د کامیابی زیل را شه یا وی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله دا اذان ور په دې وخت کې کېده چې دا الله لویو ووري دا الله لویو ووري کلمه دا شهادت ووري د مونږه دا کامیابی پلار دا ماشوم خبردار دی نه پېږی دا ماشوم ته خو پېږی کړه خدا اذان ور په دې وخت کې کېده خې طرف ته هم او ګس طرف ته هم دې اذان کې ډېر به برکت ته جناب انتهائی برکت حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے چھے بلال جوڑ کر لے دی چاہ جوڑ کر لے دی اذان جوڑ کر لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھے مکہ مکرمہ کا لفتح کرا پسن آٹھ ہجری کے او دے مکہ مکرمہ نے گیر چا پیر بوتانو یاو دے بلدے غٹ غٹ بوتانو چھے دے کافروں بکل تواف کوا اگر بوتانو تبے سلام کوا نبی علیہ السلام اگر طول بوتان ختم کرا قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا طول بوتان مات کل پا بیت اللہ کے دن نغٹ غٹ بوتان دے ابراہیم علیہ السلام و دے اسماعیل علیہ السلام ڈیزائنو نے جوڑ کرلی بیت اللہ کے دن نا اور دے جوارے غشی لاس کے ورکڑا جواری میں بے کولا اگر غشی دے جوارے لاس کے ورکڑی اور دا بے خلق تخولا جدا جواری ممت ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام خود لے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورننوت اگر بوتان او اگر تصویروں نے مراد اخوا کرل وی زمانے پا غزات قسمی کہ دے پیدا کرے دے کافر او تپ خپل پتہ دے چے ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام جواری نہ دا کرے خدا دے ظالمان اگر بوتان ختم کر بیت اللہ شریف دنم پاک شو بارنم پاک شو او دا سونا زمانہ کی گی دا نور لسکالا دا نبی علیہ السلام دا پیغمبر ہے کی نور لسکالا دیار لسکالا دا مکہ مکرمہ زندگی کا زندگی دا بیت اللہ کے چا بانگ نہ دے وے اتکالا مدینہ منورہ کی اوشو بیت اللہ کے چا بانگ نہ دے وے دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت نور لسم کال دے تقریبا چی بیت اللہ فتح شو دا مسلمان تسلط و قبضہ پرالا بت پرستی و شرکیت ختم شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دقہ دے کے دا سوچ کے چی اس پہ لنبے منز کو پہ بیت اللہ کے او اغا منز بکو چی دا کم منزن مخ کے بانوے لکے گی بان بس سوک ہو بان دا پار انتخاب دے اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آواز کی اے نا بلال بلال کم دے نو حضرت بلال رضی اللہ عنہ چی دا صحابہ کرام کے او گھٹ کے ناس تو اے سیب گور ہوئے طلبے کئی را پیدا کرے بس چاروس تو تپوسو کدھا حضرت بلال ناوے چھے نبی علیہ السلام کو پتا بانگوے ستا سا خیال ہو تو خود پیغمبر علیہ السلام موزن ہوئے میں مدینہ منورہ کے ستا دا خیال ہو چھے ما باندے بانگوئے امی چھے نا ولے ماوے چھے بیت اللہ فتح شو مکہ فتح شو اونن پا بیت اللہ کے نور لس کالا پس لنبے بانگوے لکے گی دنم بوت نور لسن کال دے دا بچے تلوے صحابی ہوئے حضرت ابو بکر صدیق پہ ہوئے حضرت عمر فاروق پہ ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پہ ہوئے حضرت علی کرم اللہ وجہہ دا سے جو اکابر صحابہ بے ہوئے چتا زب بلال غریب سڑے مسافر غلام بے وطن اور چتا بان لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا اللہ دے روئے انصاف پر پڑے یہ کہ دا بان پا بل چاوئے نو دے بگیلہ پیدا شی اڑکے بگیلہ من سکر اللہ رسولہ آل تا خو بانگو نا زوے پا کار دارا چی دا بان جو دلتا پا ماوی دے نو نبی علیہ السلام فورا بلال رو وقتو یا بلال لبیک یا رسول اللہ اللہ رسول حاضر بلال حاضر پہ بانگ بوے سیپٹک بالکل کم زی بوے بانگ بوے کم زی بوے گورا دا بلال دا آزان برکت تا گور پہ سیپ این حکم تاسو کم زی متعلق فیصلے کم زی جتاسو آئے تا بانگ بوے
نہ بیت اللہ شریف دا سر چھت اللہ تاسو تو کولی کی پاغی دا پاسا بلا ضرورت کے ناستے دل او در دل مکروح ہے دا داغی بیادا بید بید ضرورت یا مرمت کی گیا سوکو خیجی بلا خبر و بلا ضرورت دا بیت اللہ پر چھت او در دل کے ناستے دل مکروح ہے دا داغی بیادا بید دا بیت اللہ نا دا قبلہ شروع شوی دا ریز مکینا تر بر او مسمان لوح محفوظ پوری دا نیخ پنی غٹولا قبلہ دا نا لکنی چھ چھتا پوری قبلہ خلاص شوی دا چھتا پوری خلاص ہے نا چھت خدا بادے انتہا دا دا قبلے انتہا نا دا دا غزینا شروع دا تر لوح محفوظ او مسمان پوری نیخ پنی غٹولا قبلہ دا تو چھ جہاز کی برا منسکین دا خو بیت اللہ تانا لان دے پاتے شو لیکن دا فیضا مخا مطولا قبلہ دا پھر بلالا کم دے او بادے اللہ رسول حیث و عمر کم لگی جستا ہو وید بیت اللہ دی چھت توخی جو دی چھت پاسے بانگو تولو الحمدللہ دی بیت اللہ چھت توخی جو دی پاسے پہ ادرہو او بلال رضی اللہ عنہ رب العالمین یہ وجیبہ وازم برکا نلومبے آزان نرلس کالم دی نبوت پا نرلسم کال چووی حضرت بلال ویلے دی او پا کم دے ویلے دی وایا دی بیت اللہ دی چھت پاسے دا بیت اللہ چت چی بلال او رسول نو آزان رسول آزان جو دیر برکت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی مکہ شریف فتح کلال طائف فتح شو حنین فتح شو او دا یوسو جہادنو شنو واپس را روان دے مدینی منوریت نشی مدینی منوریت رازینو دغز ہے کہ یو لارکی خیمی خخک لے او پیاده سفر یې دمه کولا د مانزه وخراغه صحابي ته وی بانګ وای بلال رضی الله عنه ور سره وی بانګ وای نو حضرت بلال رضی الله عنه بانګ شروع نو چې کوم کلی خوا کې نبی علیہ السلام دا دمه کولا دا کلی داسې واړو واړو ماشومان پټي پټي نو ماشوم خو پسې نه پويږي هغه دا بانګ غي ناشنا وره چې الله سم چل وګونو کې ګوتې منډلې او قبله ته مخکړې او چې او باسې الله اکبر आवाजونه کوي ناغی ماشومانو دا اغا موزن پیخه شروع پلی ماشومان خوی روان کاری یو ماشومو یا اللہ اکبر بلمو یا اللہ اکبر پیخه که یو بلال دازان پیخه کولی یه نبی علیہ السلام پوش آوازو رسی ویدا صحب بلال بانگوی او دکلی دا ماشومان پیخه که وی رونی سی دا ماشومان صحابو ورپس ورمن دکلی نور تیو تختی دلو یو ماشوم پکی رونی اچه کمی رونی و دا اغنو ابو محضوره ده رضی اللہ عنہ تکوٹی معشوم ابو محضور ہے رونے ادھر کوٹی معشوم دے نبی علیہ السلام ادھر پیسے دے کول اخوارا پیدا معشوم پیخے دے کولے دے بانگی معذر چاب آئے دازان اسوائے قبلے تے والا مخلے اور نبی علیہ السلام مبارک کرتا پسینہ باندے لاس کے خوان وائے شابا تدے معذر بانگی پیخے زمان مخلے کا ابو محظورہ سلو ذل اللہ اکبر وی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پیشا بور پسی نورم وایا ناغوی اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ نوچی دیوی کنا پیغمبر علیہ السلام علیہ دیولا زور ورکو وی دا بیا ہوا آیا اخوز ما شد نو بیا پی پزور ہوا آیا مخکې درو ویل نو هغه خو ماشوم دی اوس چې ورته نبی اسلام وی وایه خامخا به و نو په چیغې وی اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اوس مخکې وایه مخکې وی حي الرسول حي الرسول حي الفلاح حي الفلاح الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله نو ابو محذوره وای وی زه خو ماشوم ما خو پیخې کول او د نبی رسول الله په مخکې مې مغه ځان خلاصو و چې نبی رسول الله په دې سینې لاس کې خو او راته وی چې دا بیا وای اشهد ان لا اله الا الله وی قسم په خدای چې ایمان مې دغه وخت لاړه کړل نه و چې باندې اخلاص کا معصوم دی دا الله رسول الله مې باندې خوښ زه معصوم یم زما اسلام بس کېږي زما اسلام معصوم اسلام هم قبلېږي نبی رسول الله مبارک ورته په سر لاس کې خو رب العالمین هغه معصوم دی دغه باندې د پی خو د برکت مسلمان دی الله الرحمن تازان پی خو یې اس نبی علیہ السلام پر ایر انصاف دار دیکھنا مکہ فتح شوا دا مکی موازن نشتا ابو محضورہ توی دا چل باو کے زہ تو خنا بالغ ہے رکوٹ ہے خود تمہیں دا مکی موازن مقرر
اگر دا بانک برکت تا گور نمکی موازن مقرش وی دا بانک باوی چی کم بانک ستا دا اسلام سبب و گرده دا باوی گوری اگر که اشهدو اللہ الہ الا اللہ او اشهدو ان محمد رسول اللہ چی من سنگواوی دا دیر دبل یو دلی پیوی دوباره پی بیاوی وی چی کم بانک دا وجه نتا مسلمان شوی چی دا شهادت دا کلمه دی پکی بار بار اوی دقه سی بانک وای پا مکا مکرمه که زه تا موازن مقرر شو نو بانک دیر بی برکت تا بانک فقه حالی کی دی چان سروک شی دیر بانک وی اللہ بی پیدا کی بانکو نا دیو باران نکی گی بانکو نا وای اللہ بی او کی باران زیاد شو ادری گی نا بانکو نا وای اللہ بی ادری صحرا دا لار دا نغلط شوا من غوایو کنی بانک ممتا قدی چی دا منکو جمعتونو کی وایو ام کل خطا وایو الله اکبر ایز دا خدای نم مونگ زنک دا خدای نم مونگ زنک سپول مونگ نمون ایخی دی خرول مونگ نمون ایخی دی غویان مونگ نمون ایخی دی دا سی دا کنه نه او دا کرکتیان نمون پا مونگ تا دا سی یاد دی چی پا دیرلا دا پاس لیکلی شوی لیکن دا اللہ نمون یاد نه اشخدو اللہ نو په کلی کې اورېدل نو خدای نه بخښه باندې صحیح کا هغه ته نوې مولا راغلی دا مار پلان تی پولیس په مخ کې ویلې هغه راغ نه وکړ نو خدای ټیک تا وایي خیال اسوال خیال او بدنام په بیا موږ یو کنه موږ غریبانا باندې تاسو خطا وایي خلک وایي مولا صاحب باندې دا وخت نه مخ کې تاسو وایي دا وخت نه وروسته تاسو وایي اے ټول مليان باندې دا وخت نه مخ کې وروسته یلا کوم مولا باندې دا خو تاسو وایي دا میرا بانیو که بانگ زکی خان دا پکی نیسته چه بانگ نشم زکور نه نه بانگ خب پا اسان زکی پا غط جبام زکی پا وڑا جبام زکی نو بانگو نا سی زکی دا اللہ نم دی پکی پا سی طریق آغا سره دی بانگوی چه دا آغا واس خشتی آوازی اوچتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلال ولی مقرر کر آوازی خشتم آوازی اوچتو اوچت آواز سره پا خشتا آواز سره بانگو آئے خان وکی گو تولی مندی وکه دې لپاره ګوتم باندې چې تر خپل आवाज نه وری چې خو چت आवाज سره باندې وای نو باندې هم دا غوړو چې بس مانزه لپاره باندې وای نه جناب یوازې د مانزه لپاره نه دی شریعت لیکي کتاب لیکي په صحرا کې رواني دشت کې رواني لار ده نه خطا شوا باندې وای باندې لار به تعالی برابر کی په صحرا کې په دشت کې رواني زمرو گیر کړی زمرو گیر کړی مارانو گیر کړی بانگ وایا رب العالمین به دا غزمرو نو دا غمارار نو محفوظ خلاص کی ګور سمره غټه پیدا ده بان دا الله نوم دې کړ نو ماشوم چې کله پیدا شو نو به بس چل کې اور سره بانگ وي خیق وقت کې بان گس وقت کې اقامت پورا بانگ او پورا اقامت ا داسې باندې کې چې قبل تر مخ کې او چې جوړ کې نه نه اطمینان سره ورو وایو غوږ ګوتې منډلو ته هم ضرورت نشته قبلې ته مخ کولو ضرورت هم نشته خدا دا آداب خدا دی چې قبلې ته مخ کې راخه خبر ده بده نه ده خو څه لازم او فرض نه دی او بانک ته هم ویلی شو مولا صاحب هم ویلی شي لازمه نه ده چې مولا صاحب وله خامخا راولی چې هغه وله بانک ووایي نه په خپله هم بانک ویلی شي په یو نیک سړي هم وله بانک ویلی شي ښه دا ده چې یو نیک سړی راولي خو چې کور کې پردی بې پردګي نه او بانک ورته ووایي ګس غوږ کې ورته پوره اقامت کوو او بعض علماء دا یو آیتم ویلی دی که دا ورسر ویلی شنو خده اینی اعیزوها بکا و ذریتها من الشیطان الرجیم اوه خده کونه پروانشت چه بانگ دی اوه نو گوٹی با ولور که ما شون لح دا تا دا ما شومان و عذاب خیم گوٹی گوٹی سا شیره گوٹی دادی چه یو نیک انسان باو گوره یو عالم باو گوره یو متقی صلی باو گوره او یو کجوره چواره با یو سیغل چه غیر خلکی ہوئی میده کی اگر کجور چوارا راولا دی ما شم لورکا چی دی پی خلو و جب پی ہوئی چی دا اگر نیک انسان اگر لاری دا دی گیر دی لون بیدا خیش وای کنا پا دین چی تا عمل کردی دی ها ندی کردی دا اگر ما شم دی و چی سنگ لوی چو جبیو کردی استاد مور اگر دا سی داس فکنزلو سر دا کنزلو کتاب ورطا پوران یادی بی ایستا خور ایستا مور مشرتم کنزل کشرتم کنزل ولی داغه گیر تا دا نیک سڑی و دا بزرگ سڑی لارا ندر تلی صحابه کرامو که چه ما شومان با پیدا شو
نرابع وسط النبي كريم صلى الله عليه وسلم الله أكبر إذا كم ما شم گیڑ تا نبي عليه السلام مبارك لاري تلي لا سمر الوي سعادت رابع وسط نبي عليه السلام تا فلا غيك كي بيور تكينو أو كجور بيور سر روڑا تدوال جهان سردار مبارك با كجور رواغشتا خدا مبارك كي بي اوچو پلا أو بياد آغا خبلو مبارك لارو كجور بي ما شم لبن قلو كي ورقلا آغا با اوچو پلا آغا لاري بي تيريك پیغمبر علیہ السلام لاری بی علم بے گیڑی تنے نوازے تا او سب حکم دی گوٹی باولا ورکے یو عالم گورا پکلے کے یو بزرگ گورا یو نیک انسان گورا کجورا والا ولے گا چوارا والا ولے گا چیغے خلے کے میدے کی آگا کجورا روڑا معشوم تا پکلے کے کیدے چیغے گوٹی اگا لاری تیری شی روم بے چیغے دا گیڑی تنے نوازے چیدہ نیک انسان لاری ورداخیری شی دیکھے با اللہ خیر و برکت بیا ودی سبحان اللہ الحمدللہ بوی بیا ودا چامور او خور او پلار تک دل نک ان غلار غلط کڑے دکم لارا چے سنگونی واغه سے بلاوا او پیغمبر او معشومان نفرت بام نک نبی علیہ السلام معشوم راوت پداغه کے کین دکین متیا دی جو اگر بی بی ورت دی اللہ رسول دا معشوم را کہ نہ پرے گی دا خیر وی در باندې متیا دی کو چھو بروڑ او بو وینزو معشومان سره ډیر زیات دی مینه نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړه نو یو بام شو دوی مګوټی شو مور په پیور کوي معشوم له پکار چې مور پیور کی ښه دا د بوتل او موتل او دا پینې مینه مور کوي معشومان له د مور په معشوم د پاره فایده مندي او ډاکټران هم د کوجې د مور په دیس کی دو کال د پورې به معشوم له مور پیور کوي او چې کله عمر وشي د دې معشوم نو پا اوه مرد بیا سلور کار دی یو بولا نم که دی نم بولا خمز ایدار در شریعت مطابق اک دی یا در پیغمبر نم بولا اک دی نم بیا نمونا یا ولا صحابه نمونا که دی یا در نیکان و بزرگان نمونا ولا که دی نبی علیہ السلام وی پا نمونو که بهتر نم عبدالله و عبدالرحمن عبدالله مانا در الله بنده عبدالرحمن مانا در رحمن بنده دا قشته نمونه یا دی یو عالم مزیدار قشته نمونه لکه اگه مراد چې سه بوتلیر قشته نمې خوځید زمونږ دی یو مشر مولانا احمد علی جان سیم نمې ورته خوځید ها دا غنوم دې کړ احمد علی جان نو ما چې وره دل مې رب العالمین دې ته مولانا احمد علی جان سیم پشانت قشته او خپل عالم مزیدار جوړ اخو زمونږ د علاقې اورونه کو دا حقیقت دی زمونږ دی وطن دې علاقې اوڑے لوے رونقو اوڑے رناو اوڑے رو خلقو تا تیرے لوے فیدہ رسے دلے دا دروازی بے سو سو تقریر عوامو تا کول ما تا بے کلوے اے موری سے بڑیر تالیبان دی در سرا میں مون کوئی تالیبان تا کو تے عوامو تا لگیا رسے عوامو تا دین دی روڑو رسا سواد تو بنیر تو کم جائے تا چیز تلیب او زیم دا پلان کی علاقی ہے رو مولانا احمد علی جان سے دل تراغلے اللہ اکبر کالام کے وزن ما بیان کوئی جمعات دیر الوی عظیم و شان جلسہ وا تقریر میں اخلاص کے ماتے استاد و دعلاقی مولانا احمد علی جان سے دل تمہیں برا گفت و تقریر میں بے کون کالام ناغد خشتن و مرتے خود دے اللہ دا حضرت مولانا سے پا قبر ماندے انوار نازل کی او دا بچی دے اللہ تعالی دا آغا پشان خشتخ کل عالمان کی نو دا خشتن و مزیدار بولا کی او نم با نروانے گولی دا گناہ دا زمون خلق خشتخ کل نم بی اول اروان کی لاس پی بولا مد او خراب نمونه دیران گل دیران شا او در دیران نمونه پزوی خوزری دا مینه کئی مینه او مختانوی دا خر مینه لطای علاکه دیران شا که دا کم زینه مینه را لی دیران گل که دا کم زینه مینه را لی مارونگی از مارونگی پا کسی لڑم لڑم نمون پا کشتا حالا که دا خدای نیک بخت لڑم خود زهریل شیده او لڑم نم بلک ده دا کافر نم یقینو که دا کافران نم نمون خلقی خودی ده دا جهنم نم دا اور نم دا جهنم نم خلق اک ده غلط غلط نم نمون که سر و لروال که دا نورال که دست که ما یو لکن تا قوسو که بید زوی سنو دیوی حامان اللہ اکبر وی دا قرآن کرا غلط میں قرآن کی خو فرعون نم راغ لے نو فرعون نم بم اگدے خبیسا حامان نم دے میں تا خبر چی حامان سوکو نو دا تا پوسو کے خشتا مزیدار کولی نم دیرانے او میرانے او چرگا او سپے او خینزیر او دا نمونم اگدے دا
دا خراب نم او بیا نم روان کی یو الک نم دے مامٹے مامٹے الک مامٹے ما پی سوچ کو چی دا مامٹے ہو نمور خود نمور پلار خود کہ رسطہ میں تب سکوی دا اصل نم محمد خان دے سم رخشت نم محمد خان اگر نم مامٹے جوڑ کرے دا گوار ریر لوے گنا لوے گنا خشتنم بوے انسان تا خراب نم با ناقلے او که خشتنم دیوانه غشتونم دیو لروان که خراب نم دیو تا کی خود دا اللہ پنیز مجرم شو گنانگار دورا نم بالی مزیدہ ننم بولا کی دی خشتا مزیدہ گورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو بچی لنم کی خود دا بنی جکم پیدا شیو طویب طویب مانا پاک بل لنم کی خود طاہر طاہر مانا پاک بل لنم کی خود ابراہیم ابراہیم علیہ السلام گورا دا پیغمبر نم ورطو کی خود بل لنم کی خود قاسم براو کا او خشتخ کل مزیدار نم بولا کی دی دا پا وما روز دوی پا وما روز باندی بولا سر اخری سر کلی چی وطا دا من کختانا وی سر بولا اخری پورا مکمل بولا پچارا سر اخری کالی کی که جینے وی خواه نا نا جی جینے لبا سر نخری نا علک و جینے دو اولا سر بخری دو شو او دریم دادی چی دا سر اغوی اختبا پتلکی واچی اغی سر با سپین زر او تلی چاندینو ابا خیرات کی نو آقا دا مانا که خو چاندی بوا پیسی بدا چاندی اوی اس خونشتا نو پندوش پیتر روپی آچی سدی وسکی خیرات وک او بل سدی بل دادی چی الک بی او وسی کیگی دو گردان یا دو چیلی دی لالکی او که جینه وی او دا مور پلاری وسکیگی نو یو گرد یا یو چیلی دی لالکی اغا گردان او چیلی چی پکم قربانی گوری کیگی دا کال بچه کوسی کی او زمون پوتن کی سکی سی بچه اوما کی ویدی تا اوما وی نو اوو تو کی دی که نه تو کی راغون کی نو لو بیا پکی واچی غنم پکی واچی ارهر پکی واچی جوار پکی واچی نو آغاو خوٹ کی نو پر اکیبو کی پکوسو کی ویشی نو ما شمان تی آغا دا لو بیا و دا چانی دانیو چی دی که باقی لدیکا ورگی دا سمون دو تن رواج دا خذ خپل کتاب دی یو دا اللہ دا رسول کتاب دی یو دا مونگ دا خذ و ذان کتاب دی دا ملنگ بابا الوالا دا خذ خپل کتاب علاکہ دا ملنگ بابا الوالا ستا ہوئی ویداو پا کسو کی پس سلو کسو کی دی پا پندرستو کسو کی بگر دیو خیر برا غواری او بیاو پا غیر لوا پا خیو سیو بشیر جان برا ولی جا پا کخپا کی دی او جی بختاو را شکر ایا ملنگ بابا الوالا بدا ملنگ بابا لی دے دے وے نہ میں مات معلوم دے کہ بشیر ملنگ بابا دے نہ ملنگ بابا دا قسم قسم نخری پہ خری جوڑ کے نہ دا قسی نشتا خدا و تو کہ نہ تو کہ لس تو کہ پگی نشتا شریعت کے شریعت حکم دا دے کہ وست کی گی الگ تے پار دو گڑان یا دو چیلی او جنہ دے پار یو گڑ یا یو چیلی ا کہ وست نہ کی گی اس خیرات او چر گوٹے لا کہ پاگے دے موس دے کی اس یو نوڑے روڑے دے کور پکڑے دا کاسا کی واچ او چا غریب فقیر لور کدا میرا خبر لیکن چے وس دے کی نو دا او کا ولے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا کم معشوم عقیقہ دے اوکا گڑ دے لال کا او چیلے دے لال کا نو چے دے گڑ او دے چیلی نہ وین سنگ پزمکا تویشی دقت رنگی دے معشوم نہ پ مستقبل کی جسم ر بیماری راجی غت ختم شی مونږ دا نه ویشه ما ویلو بیا راوړه شنه راوړه هر راوړه جوار پکې واچوا غنم پکې واچوا اور بش پکې واچوا اور ور پسې بل کا خټکی کی خټکی کی کلی کی ګرځوا وای دا پلان کی کا ماړوم کی پیدا شه دا شل بنکه شریعت برابر رب العالمین نے مونږ له قران او سنت عمل نصیب کی اے کی صاف فائدہ او بیا کډو چیلې چلال کې کپکی رجه چا واچوا کدا سے کہ چ نقدی تقسیمے پخل کو میں تقسیمے کہ خوروا پکے کہ پخ پلے پڑے چھ بچو ہم پڑے چھ او پ قوم ہم پڑے چھ پکلی کیم پڑے چھ خدا چل بوس لندے کہ اگر گڑانو چھ لو سر چھ پرچتے ہو کھے جائے پرچتا بنا کھے جائے کہ لال میں کڑو راشا او دا اس پرچتا ہو کھے جائے دا پکلا کر لگ لگ بخرا من کلو قربانو سرم دا لوگو جوڑ کر قربانے گڑ چلال کہ نم پرجو نہ کرو تی دی پر پریزر تے ہو کھے جائے بیا دل لگا لگا پرے کھے تا چل بنا کہ خیرات نو جناب دا
دیتا عقیقہ وئی او کلگا گوندی وینا در آواغ تلا گڑا دی چیلی ماشوب بلی سر دی پور اکلام خیر دادا ومر وز عمل او ومر وز باندی او سڑی جوڑ نشی او نکی پسوار لسم وز دیو کی پسوار لسم جوڑ نشو نو دیدی پدوشتم او کی پدوشتم جوڑ نشو ایو کم دیر شم دیو کی اغیب آئی سم نشو ورپسی او مدیو کی اغیب آئی سم نشو ورپسی او مدیو کی او استی لند نخیل لدو خیمه چه پا کم ارز ماشوم پیدای دا اغیر نیو ارز مخی ساب کهو بس چارشنبه پر از پیدای دا نه روزی اومه دا بلا نه پیندل لسمه دا بلا نه یو کم دویشتمه دا بلا نه یو کم درشمه دا بس نه روز دی خکارشو جمعه پر از پیدای دا خالی دا یو ارز مخی نه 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 یو ارز مخی جمعه نزیارت رد اتوار پر از پیدای خالی دا او تاسم گوری سلاو که ش تما ادارا کی قو کہ ما برا والے جب تقریر کم حفیظ عبد السلام سے بشیر جان برا شی پبر غوازو نہ تو نظر تو دبا برا تو ناقیقا داد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت تا دا حضرت حسن رضی اللہ عنہ دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیغمبر علیہ السلام کرے بیا دا معشوم مور بے پائلی لویے بے او چکل لغون دی لوی شی معشوم او د خبرو اترو د زدکړې شي نو بیا به ورته کلمه ښی ګورې لا اله الا الله به ورته ښی د الله نوم به ورته ښی او موږ خلک چې ماشوم لوی شي نو کنځل ورته ښایو چا به چې دا کنځل او چې هغه کنځل کوي موږ ورته خوشحالېږو او یو بل ته وایي وګوره کنه پلانکي ماشوم څنګه خشته خپلې کنځل کوي شریعت نه خلاف کلمه ورته وښایه ذکر ورته وښایه سبحان الله ورته وښایه الحمدللہ ورتاو خایا ما شمرا ولا جماعت تا استاز دا مولی سیب لچی اغاو تا علیب بی سی پارا شروع کی بغداد پتے دا اللہ نوم ورتاو خی دیکھے دیر بے فیدہ و دیر بے برکت تے گورے دی ما شم دی بے گناہ دی ما شم متولے وی معصوم دا گناہ نا پاک دا معصوم چی لا الہ الا اللہ وی دا ما شم چی بسم اللہ وی دا اللہ نوم وی مورو پلار تے دیر زبردست فیدہ ملائی وی دیر زبردست تفسیر کبیر کی امام راضی رحمت اللہ علیہ دے بسم اللہ پر فضائل کے لیے کلی حضرت موسیٰ علیہ السلام یا عیسیٰ علیہ السلام یہ میرے پلار تھے پھر یہ قبر مانے تیرے دن پر قبر کی انسان تعذاب میں لاوی کہ واپس پا غلار راضی نو ام اغا قبر کے اغا انسان تا خوشحالے میں لاوی وقتی پہ کہ اور بلے دا اس پہ کی جنت پیغمبران تا قبروں نو کشف کی رب العالمین تے فورن جو کہ یا اللہ اس جتنا من دے قبر کے لیے سڑی تا عذاب ملاوی دے اس سے اعظم نے خوشحالی ملاوی گی جدا والے اللہ تعالی ورتا فرشتہ رو لے گلا ویدا سڑی دیر گناہگار دے چکل مل کے دا دے دا خزی پگیر دا معشوم دے دا خپل بچی نہ مخ کے مل شو دے دا برک نہ پتا دا بچی پیدا شو نو چون گیدی گناہگار عذاب پہ شروع شو بے استاد واپس کے دو لک سات مخ کے غماشوم لوی شوی دے لک سات مخ کے مور بوت استاد دا جمعات او اغا استاد ورتے وای بچی بسم اللہ الرحمن الرحیم اغا ماشوم سوی بسم اللہ الرحمن الرحیم رب العالمین مال حیا را فرشتو تمی وی چر دنا کم پیدا دے بچے اغا زمان نو مخلی اللہ و رحمان و رحیم وی مال حیا را دی کہ پلار لے عذاب ور کم عذاب پہ بن کی اور بچے چی بسم اللہ وی مور پلان ہے قبر کی عذاب بندی دنیا کی من پہ عذاب بندی قبر کی بندی دنیا کی من پہ عذاب بندی دا اللہ رحمتو نبو وری نو جمعات تراولو بچی تا کلمہ و خایا قرآن و تشورو کا حفظ و تشورو کا معشومان و بچو تا آمونگ چی معشوم لویشی نو دغاخی پر توب و تواج دغاخی پر توب پیجن بابا اسکرونو کی دا غری واج دیکھا دغاخی پر توب و تواج او لنڈے کوٹ و تواج و کناٹی عباد ہوئی او پدې مخه کې وته دلته کې د خر لکه وې ځان دې الله کم ماشوم چې د بش او د کلینټن او د کافر په نقش قدم روان کې د نبرس د خیر تمه څنګه کې قطعا بچي په دغه سکول کې مداخله وا کم سکول کې چې دغه خې پر تو ورتا چي بچي په هغه سکول کې داخل کې پیغمبري جامه پاون دي ګر او زوی مدرسه کې داخل کې بچي ګوره مدرسې ته بوله قران په زده کا
او کته په دې سکولونو کې سبقونه وینو سکول بد شي نه دي موږ خپل سکول ویلې دي کالج هم ویلې موږ ویلې دي بد خبره نه خو ګوره اوس د سکولونو د کالجونو سیستم ختم دی اوس چې دا کم موجوده کم ایم ایم سی دی او انجینیرینګ کالج او دا ډیګری هغه شاغوی ځای نه نشته نو چې ستا دا شپاړس او شل کاله پس د سکول نه فارغېږي نو د هغه به د کم ځای نه ځای پیدا شي دا سوچ مه کوه راوله جومات ته رزق او روزي بوله څوک ورکوي الله به ورکوي روزه پسې ټیک ده ما وویل سکول بد نه وایو د کالج بد نه وایو تعلیم ښه دی چې په صحیح طریقې سړی وي دنیا پې سړی ګټي دنیا ګټل واجب دي فرض دي بچو له نفقه ورکول واجب دي فرض دي څه خبره ده حلاله نفقه چې ګټي لیکن ما درته وایي چې د هغې نه نن سبا د هغې پروګرام ختم دی اوس چې کوم سکول نه فارغ دي قسم دې چپړاسي توک پسې منډې وي ورته نه ملاوېږي نو چې ستا بچی اوس نه پیدا کېږي شل کال او پنځه کال پس بیا شپاړسم پاس کوي نو بیا به نه وکړی کم ځای جومات ته راوله روزي به الله ورکوي داسې روزي به ورکوي چې ذمه داری سره به الله روزي ورکوي تا زمونږ د مولیانو طالبانو د رزق پته نه لګي ډوډۍ خو ټوله موږ وخوړو تاسو څه وخوړو بشیرجان داسې ده که نه هر څه موږ به وخوړل دا خواړه نه شي دا نېغ نېغ جوړ او که دا زمونږ د مولیانو دا خلک زمونږ د مولا او د طالب د رزق نه خبر شو خدای شته مړه به کوي موږ تاسو ادا زغوا دې موږ نه مرګ ته ری اجه سو خو موږ وخوړ حقیقت ته ته موږ مو دیو نه چې الله کوم رزق راکای خدای شته که ستاسو خانه او نوابان هم داسې ډوډۍ خوړی شي دا فخر سره یم الحمدلله یا وخم چرګاو نخلو نو زګالې دې سړی ستاسو خورو بل نه ستاسو خورو خپه مینه را لرولې استاد سے مولا سے دا واخله وې کېږي خپه مینه وکړه سلاد ملاد او میوه میوه تی بشیر تنه ګوره تا خو یو تعالی دا سه غټی کیسا دا مونږ دا مونږ چې غټ غټ وجود دا په ډوړې غټی اسی مونږ غټی پنا رخه ټکو څو غټ سر بی کی نا مونږ دا سر به سر دا ډوړې او خدای پاک یې قسم به خدای خراج او نه پکې پریشت او نه پکې دا بلډ پریشر دی او دا پلان کې بیماری دا دا ډنګره بیماری دا دا ډوړې برتما کې پرتای در باندې به بند نه رزق په تمه کې پروت یې را جی ډاکټر را باندې بند کړی مونږ باندې باندې نه منو خرو یې بشیر جان تاسو ده بند پکې نشته مولانا احمد جان صاحب رب العالمین دې په قبر انوار نازل کی شو غره او ما سر په اکثر په دعوت کې مرګ لري دغه پروګرامونو کې اکثر شریک وو مولانا صاحب تاسو شو غره دې هوټل کې پریس کو ما سر غپ لګاو ما ته به مولوی صاحب چې کوم رزق را مقرر دی به خامخا دا به خلاصو کوم رزق چې مقرر دی به خامخا چې کوم رزق دلته کې دروازه بند شو بس مرګ به راځي خبره خلاصه دی ته عقیده دی ته ایمان نو پرهیز خو ښه دی سنت طریقه ده خو مونږ خدای د پرهیزونو نه ساتي زمونږ د جومات طالبان ته نه ګورو یو کاسه کې سیب وته دوګان هم پراتی د چرګ پټې پکې پروت دی په هغه کې ورته تور باټینګن هم پروت دی په هغه کې ورته صاحب کچالو خواینده کچالو پروت دی او چې ته ورته وګورې ته به وروره طالب لدا خوړل او بیماری سمه ده لیکن بیماری په هغه نه راځي د هغه صحت چې نن پاو دین سبا یو نیم پاو دا مې دې پورې درته وایي چې تاسو زه یو پټې لګوندې په ذهن کې دا واچو چې ډوډۍ ګورې په دغه سکول تعلیم کې نشته موږ له خدای د هغې نه ښه ډوډۍ راکوي الحمدلله قسم دے لوی لوی خانان او نوابان سره د علاقه دا چې کوم ځان ته ځانونه وي ځانونه دا چې کوم د لسو شلو لکو روپو په موټر کې ګرځي چې موږ له مخه راځي زموږ ګوتې لاسونه خپل موږ تمه نه کوو چې زه خو به ذات خود په خپل تمه ولا مولا نه زم روزي الله را کوي رزق مال الله را کوي د جوار او سپور وروړې دا کو هر څنګه دا زه د خان او د نواب ورو دي خلکو پر وګای نه سات عزت او ذلت د چا په لاس کې دا الله ډوډۍ اورې ته چا په لاس کې دی دا الله موږ سبق خپل وای دین خپل زده کړ ځان له زده کړ زموږ طالبان چې درس زده کوي دین زده کوي ځان چاله زده کوي ځان دین ځان له زده کوي سبق ځان له وای اخرت ځان له کوي ډوډۍ ستا خوري نو په بچو علم او کې قران په وای قسم په خدای قسم مې دته او قول چې دا سره رزق پلاغه یو بچی د برکت تعالی الله درکې چې دا سه بده نواب او د خان رزق دا حقیقت ته ته روزي رسان الله دې په لو دوستانو چې الله نه ورکې نو دشمن لا به ورکې تاسو خو زموږ د برکت اخرې د مسلمان د برکت اخرې د کریمه ګو د برکت اخرې د علماو طالبانو د برکت اخرې
کدا نیکان خلق په دنیا کې نه وي دا کلمه گو په دنیا کې نه وي امریکا استاد برکت اخوري یهودی او عیسائی استاد برکت اخوري کې کلمه والا مسلمان په مقدس مکه نه وي نو مکه الله دنیا او اسمان د یهودی او د نصرانی او د کافر د پرنه ده پیدا کړ ته د نیکانو بزرگانو د برکت اخوري نو بچی را ولا دین په زده کا حفظ په وکا قران په زده کا قسم دې دا سی واړو واړو بچی تاریخ ما کتلې دې د پینلو پینلو کالو د شپږو شپږو کالو ما شومان مکمل قران یاد کړې دې د 5 سال او 6 سال ما شو مکمل قران یاد کړې دا سی ما شومان تیر شوی قران په زده کا را ولا دین ورته وخایا الله نوم ورته وخایا دا ماشوم به کامیابی د زندگی به د مستقبل خشتای طالب هم الله خیر درکی دی ماشوم لبم رب العالمین خیر ورکی امام شافی رحمت الله علیه داسې ماشوم بچی د دوله سو کالو بچی ته سو کالی ماشوم ها ته لگو درگ دا د دوله سو کالو ماشوم دومره امام شافی رحمت الله علیه کینه بچی دومره لا بالغ نو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دو لسنیم زر احادیثی پدا سینا کیا دی دعوت یاد امام شافعی رحمت اللہ رکوٹ ماشو امام محمد رحمت اللہ لے پلا راوستو او استاس سے کینو ویدے میں راوست دیتا سبق و خواہ دو دیر زیاد خوبصورت ہو دیر زیاد خشتا ہو او خشتا خکل سنے بے مزیداری نو استاد تو دی بوزا دیلا ما شم دی وی سب دیکھو ما دین لراو چی دین زکی وی دی بوزا چی قرآن یاد کنو بیا مالا راو قرآن و تلاول حفظ بیا راو تا اگر مطلب دا چی قرآن یادی خود دودرے کالو پی تیرین نو پرے چی دودرے کالو تیر شی دی بیا پوٹے لگ دا زوانی بیا لگا گن دی تیر شی دا ما شم والی دا بیا لگ ختم یوز ما شم دی دا الکان طالبان سر کینی نو سر دگو نشی نو ته دې بوده چې لګ لويش په قران کې یاد کې بیره ولا مطلب دا چې دوه کاله بار دیر کې چې لګ عمر پوښ چې هفته تیر شو دوه هفته تیر شو لا میاش نه وته را چې واپس را وست وی چې دان بچو میرا وسه با کو ایت ته معنی چې قران ورته یاد کا حفظ وکا وی چې حفظ یو کا الله اکبر قران یاد وی خدای دوه هفته کې وی چې دوه هفته کې یاد کا مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ د خپل شیخ شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ چې کله مالټه جیل کې بند شو انگریزان ونیو مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ځان جیل ته ورسول استاد د خدمت لپاره هله جیل نه تښتي هغه وته تاسو کې وي مان د جیل ته دننه کې په پتا خو ته جرم نشته وي د ما استاد څخه کوم جرم کوي اعظم مطلب چې استاد خدمت وکړي جیل ته لا د رمضان میاشت را شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه او فرمایل چرا یو سیز باندې ډیر لوی افسوس دی هغه دا چې ما چرته په رمضان کې تراوی بغیر د قران حکیم د ختم نه دی کړی جیل کې جدا حافظ شته چې ټول جیل کې معلومات کړی یو حافظ پکې نو پیدا لوم به رمضان دی چې بغیر په تراو کې او بغیر د ختم نه مونږ منځو به ختم تراوی به مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه وته سیب الله بخیر دروازه به سپاره یادول روزانه او ما سوتن به پتراو کې اورول سار نه به دوه مسی پاره یاد کړه ما سوتن به پتراو کې اورول بل ورځ به درې مسی پاره یاد کړه پتراو کې به اوریدا رمضان هم تیر شو قران حکیم هم ورته یاد شو نه نه کې جذبه چې کې قربان تاسو څنګه دي نه نه کې جذبه چې په لکه پیدا شي امداد بر رب العالمین وکړي ته پینزو پینزو کالو ما شومان واړو واړو ما شومان ته قران حکیم حافظان ګرځیدل دا اکثر دی مدرسو ته زم دي ختمونو نه بعضي مدرسو کې داسې ماشومان ماشومان پټې نه جنکه یقینو کې پټې نه جنکه اغي مال را ولې وي دنه امتحان والا د حفظ ته یقینو کې چاته نیم قران چاته شل سي پاره چاته پیلي سي پاره چاته دوله سي پاره وړې وړې جنکه وي خسته لکه توتیا نه غوند چغيږي او متا قران وو نو خپل بچي جمعه ترا والا سکولم په وای کالج په وای جمعه ترا والا استاد ته کینو چې عقیده وته وخی عقیدہ و توخی عقیدہ اللہ و توخی رسول و توخی منز و توخی جنازہ و توخی بانگ و توخی دمور و پلار آداب و توخی قرآن حکیم و توخی حافظ تے اللہ تعالی جوڑ کی
دا ماشوم تربیت او چې کله وو کال تو رسیدي نو بیا مونځه بوزا او کال ماشوم بالک او جنې دیو بلنا جدا مانځلې بوزا او چې لاسو کال تو رسیدي وه مخیاري په مانځخو خای وته او چې لاسو تو رسیدي نبی رسول الله فرمای بیا که ماشوم مونږ کوي وه لاس کلن ماشوم بیا وه مانځلې بوزا چې بلد شي مانځه د بلوغ نمک کې دې مان سره بلد شي او چې کله بالغ شو بس رسه په د پاسه واچو اوس بیا خدای په چو دغه بچی دې پېش پتا چې د بچی کم حق اخلاص شو نو د بچو ورونو په دغه طریقه خشته خپل مدیدار تربیت وکړي اوس خو هغه دور نشته امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه دې شاګرد دې او امام شافعی صاحب رحمت الله علیه استاد دوار ډېر لوی لوی علما دي د حدیث امامان دي د فقه لوی امامان دي امام احمد ابن حنبل په مصر کې اوسېد او امام شافعی صاحب رحمت الله علیه په یمن کې اوسېد نو ډېره زمانه د یو بل سره ملاقات نه شو یو ځل احمد ابن حنبل امام شافعی صاحب رحمت الله علیه دې په مصر کې اوسېد شافعی صاحب او احمد ابن حنبل په یمن کې نو شافعی صاحب رحمت الله علیه یو خط ولېګا د خپل شاګرد احمد ابن حنبل ته شاګرد یو قافلې والا له ورکو نا خط کې وته لګرو چې شاګرد زما ستا ملاقات ته ډېر زیات شوق ته ډېر لمه شوی نو ته یو وخت ما ته وخت چې ستا ملاقات ته درشه دا استاد ورته وي چې احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ته خط ورسېدو هغه خط وکړ نو ډېر ملامت شو چې خو استاد زما د ملاقات ارمان کړی یردا په زما کو ته هیدا نظر یو قافله ولا لخت کلی کا وغه ورک شافی سے پنو نوم باندې استاد جی مان ډیر لوی تاخير شوی دی او زه په پلان کې قافله کې ستا ملاقات ته روانه چې کله اگر قافله در رسیدو روز رالا امام شافی سے رحمت الله علیه خپل شاګردانو ته وجه ما یو ډیر نزدې شاګرد دی احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ډیر لوی بزرگ احمد ابن حنبل دا حدیث او حافظ د پیغمبر علی السلام شپږ لک احادیث ورته یاد شپک لگا حدیث زمای اوڑیر نزدی شاگرد اگر آروان دی استقبال لگو امام شافی سے برسر دخلو شاگردان استقبال لگو مجھے شافی سے بہت عام خلق موتر دکڑے لوی عالم رازی دا حدیث استاز رازی چی بادشاہ خبر شو بادشاہ ویسی چل دا جلسہ جلس تسر ویدہ سیب دا شافی سے بی اوڑیر لوی عظیم الشان عالم شاگرد آروان دی ویدہ چی مونگی ہم استقبال لگو بادشاہ و وزیرانم گارا یہ دے قافلہ کرار سلام کلامو شو نو دا بادشاہ دی شافی سیب تیو چستا دا شاگرد دی لیلوی عالم دی او دا فقه امام دی سلورم امام دی نو تا میرا بانیو کدی ما لرا کزی میل مکم شافی سیب ورطوی دا ما شاگرد دی ما را گفت دی او دی با دا ما میل مکم خو امام شافی سیب رحمت اللہ علیہ دیر روی مہمان نواز میل مسیح یاد پیڑی رخد سیب میل مکم لنبی ماس خطن دا لوڑے وقت درست خان او غواړي یو خو احمد ابن حنبل ناستی داغه مرګری کې راغلی دی ناستی شافی صاحب ناستی داغه شاګردان ناستی بادشاہ وزیران یې میلمانه کړو سلام سره کې ناستی ډوډۍ شروع شو خدمت ته څوک ولاړ دي د امام شافی صاحب رحمت الله علیه ماشومان یې لوڼه نه بالغ پټې نه چا کوزه لاس کې نیولې ده چا کنډول نیولې ده چا ډوډۍ په لاس کې نیولې ده هغه ماشومان جنکه لگیا دے و خدمت تولار دی خدمت تولار دی نگو را چی عموماً دوڑے خوڑی چی نو خلق میلمتا نیغ نیغ گوری دا میلمان وڑای شماری چی دا میلم سنگ خوراک کے دا سی دکن نو خلق دتا گو احمد ابن حنبل او دی سیب پا دوڑے دا پاسا چٹ تے او دوڑے خوری او زردر لگیا دی خوری او دی را جا دا دوڑے خوڑا ډیر زیات هر وړه ډیر زیات او خپللا او خلق مت خیال خلق بس ور دی لګیا نه میلم هر وړه کله خلاص کړه او درستخان پورته شو دی را واستو خپل کور سره خوا کې کوټه کې مت به سره خورا کړو پای کې سم لو او شافی سي خپل کور ته نه نه و نا ما شومان جن کې ول را لګور دینداری دینه تا پټې نه دي دین نه خبر شافی سي دی بابا وی غمیلما پکې کم یو
ای بچی دا ماته چې مخامخ ناشته وی دا احمد ابن حنبل دی ویو وی تا چې شاګرد دی دا هغه دی ویو بچی مګل وی تا چې وی چې د حدیث امام دی ډېر لوی حافظ دی ډېر نیک دی صالح دی ولی الله د زمانه دی ای بچی مګل وی خا د حدیث امام او دا دومره لوی نیک سړی دا سه ډوړې خو لکه دا چې وکړه زر زر وکړه او ټول خلق بس پړ او دی لګیو بابا د خو منګو شرم ټول خلق بار لګیو په دا امام دی دا سه ډوړې خوري دوه ډېر ډوړې وکړه ورکه ما شومان بچی دی ما شومان زمونږ زمانی ما شومان او خو توبه او بس دا اعتراض کوي چې ډوډۍ ولې ډېر وخوړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خېټه په درې ځای تقسیم ده، یو ځای کې ډوډۍ واچوه، یو ځای کې اوبه واچوه، او درېیم ځای د دې سا اوا دپاره پرېږده چې دا سا په کې ځیره ځي دې له پرېږده بیمارۍ کې به م یو ځای کې ډوډۍ یو ځای کې نو موږ سی به د اوبو هغه ځای په ډوډۍ بند ا دا اوا خو پرېږده اوا والا ځای خو سوال نه پیدا کېږي چې څوک پرېږدي دا هوا ځنه پریدو نو بیا صاحب چې جمعه ته راشو نو په پور د دې سر نه غسر پورې غړو راغلو استاد دا مون بکله کې او بیا په مانزه کې ودیو کله په یو خپا کله په بل خپا کله په یو خپا کله په بل خپا ولې ته کې نوړې ډېره خړلې دا اګرمي بل اروان روان کې اسخاب وي به دخلې نه دا ولې شریعت نه خلاف کار شو نو هغه ما شومان خو پیډی کړه چې سنت طریقه خوراک خدا دی چې په یوه ډوډۍ مړېږي نو درې میسه به خوري چې په درېو مړېږي نو یوه به خوري ته دې خو پوه دي نو فوراً اعتراض وکړه بابا خا تا چې وی چې لوی امام داسې ډوډۍ خوري موږ خو یې بارو شرم وی بچې زم پرې پوه شو یې ډوډۍ ډېره وخوړه نو زه ورته سوی مېلمه دې ما راغوښتې دی نو مېلمه ته څوک داسې ویلی شي چې ډوډۍ ډېره وخوړه هم دې راوغوښتم را دې وستم خو زما په ډوډۍ باندې تنګې چې زما ته وی چې ډوډۍ ډېره وخوړه بابا وی شاگرد تا زمون خوښ نه چو سنتو خلاف ډوډۍ وخوړه ای بچی کټ ورته برابر سم کې کوزه ورته کې دی چې دی او دس وکي د شپې کې پاره تهجد کې نو کوزه ورته ډکه کې وړه ده کټ ورته سم هغه ماشومان جنہ کې شافی سے بغیر هغه ورته په کوزه کې وبکی خو صاحب چې امام شافی سے پاسې ده وره ورته کولاو کوزه چې جمعه ته مانځل جمعه ته بوت چې ماشومان رالې بستر غونډې چې وی کتل کوزو مګه سي ډکا پراته او باندې دی لګې ده چې شافی سے براره اما شو بابا وی ناشنه مام دې راوسته بچي بیا څه چل شي نه نه دې لوی مام دې بزرګ دې متقی دې بچي څه چل شي وی بیګا ټول اش په خوب کړي تهجد ایم نه دې کړي اور ما شومان بچي په تراس کړي تهجد نه دې کړي ټوټي ما شومان دې دین نه خبر دې سنت نه خبر دې ټول اش په خوب کړي بابا تهجد نه دې کړي وی ها وی تاو تا سپتا ولا گیدا وی چی من ورا لو کو دچ مرتا ما سوتن سین دکه خو ام اقا سے دکا پرتا بشافی سے ابن صبر نو شو ورا غ شاگرد تو ہمارا وقت تا سر مڑی رمین دا محبت تے زما روڑے چسم رڑے رو خرد پہ خوش علی گم خو یو تپوس تن یو خطا بے گاڑ روڑے ڈی رکھ دے او دا سنت خلاف دے کھول زر زر دے کھول دے نو دے خپنیم خوش علی ما خطا خود سنت خلاف ور دی ولے کڑے تو چما سر بے شان چما نے جدا شدہ حالت تے ولے بدل او بیگا تہجد نه لیکل گزړه کا پرته مال خپل ما شومان او بچو په غور راکړه وړو وړو شافی احمد ابن حنبل ورته وی استاد جی تلوار باندې کې ده ما خبره باور وی بیگا چې ستا په دستخان کې نه سم ډوړې تا وی قسم په خدای چې ما استاد ډوړې تا او قتل وی ما ته داسې حلال ډوړې پستر وګ چې تفکار نه شو وی دا الله تعالی طرف نه دا انوار او تجلیات او برکات په پاسه ورېدل ما پستر ګولې ده دا سه حلال لرونه دا صاحب کشف ما پر استرغو هغه انوار لیدل چې په ورې دل رحمتونه برکات امام چې احمد حلال دي مونته دراشه چې څومره ډیره خلې نو خیر دی او دره دی روجي به ونس یو دره دی روجي به ونس نه را به تیر کې خدا حلال لرونه دا شابه چې څومره خلې چې نو سیب کما زر زر خلې ما ډیره خلې مطلب مې دا چې ډیره خلې مله ما ته حلال لیدل ښکار شو ما زګه ډیره خلې او سیف ستا دغه حلال رزق په ما کې دعا سره او دعا ور موږ جلې له روډه خو نو خبره سفر پیدا شو خو بول ستا دغه لري روډه په ما کې دعا سره او
یو سر پا ما که دو که علم والا سر علم والا چی بیگا سیب ما دا قرآن آیت تاو دا پیغمبر علیہ السلام احادیث زان ترا مخی کرل دا یو یو آیت نمی پا سونو مسئلی ویستی وی سونو مسئلی امامان دا حدیثو نا قرآن نا مسائلو بس پا سونو می تیستی دی او یا عمل والا صفتی را کی پیدا کر عمل والا دو چی بیگا دا ما دا ماس خوتن پا او دست دا سار منس کرلی دی زکا مستا کودی لگو تی ندی بولی تو لشپا میم عبادت کرلی دی آفرین خیر را خدا ای موقع پل برکت تی خواه ما شمانی جی نکی تیراس کئی حقی پی غور ور کئی سنتو نا خبر دی انزمون ما شمانی جی نکی نا وقت نا دونا دونا چاریانی نکو نپرید ما شمانی جی نکی او سیبت دا دنیا ناروا نره لپٹی و دا اس دا وقت نا دا فحاشی و دا قصه پیسی شروع شی نرونو ما شمانو لسی تربیتو شی یو شی پکرانا یر شو زمان چیٹا مرا کد سنت مطالق دا ما شمان ختم سنت کو معشوم مت سنتے ہو ہر کلے کی سنتے دا وہ مرض باندې بعد معشومن سنتی دا ډیر خی معشومی مورے دا کلاونا پلاسی لا پوی گی ہم نو کو پوو مرض سنتے او کدا غین پسی سنتے او جے تر سو دی لا معشوم وی لوی شی ونی نو شرعی طریقے سر بدا معشوم سنت ہم کے ختم بیو کے باہر کے ما دا سو خبر استاسو خدمت کی اصل پدی خل چے پدغه طریقہ تاسو دا کلو معشومان تربیت ہوگی دونوں میں نیتم میں ادب سے لشل میں خبر ہے ڈیر جاستڑے سورہ جو نظر بہرا میں اور ادھر استڑے انتہائی زیاد خدا دمو داجی سے کی مراد جی سے دی رضوان جی سے ڈیر محبت نا نا علماء سرا دین دار خلق سرا دی ڈیر مین لے مولانا احمد رجان سے عبد اللہ تعالی پاک قبر انوار نازل کی ذرا خصوصی تعلق ما تا پتہ خصوصی مینم